مختلفو جماعتونو کې هم دغه ټاکت ترموز مذهبي جوش او جذبې سره ادا کړی شو. د کورونا وایرس د خطرې په وجه اکثرو خلکو د ترموز د جماعتونو په ځای د فوټبال میدان او عیدګاه کې ادا کړو. په دې مهال د سیلاب ځپلو لپاره خصوصي دعاګانې هم غوښتل شوې. پخوانی ډي ایچ او ډاکټر اسرار الله په دې مهال